ګرانو کتونکو تاسو یاد کړئ چې زموږ یو رسنی اپیزود کې اسماعیل شاهد د مغولو په لباس کې لارډ ماونټ بیټن په تلاش کې یو ریسټورنت ته ورسېدو. نو خان یې څه چلو کو الته کې ناست خوراک ته. نو اسماعیل شاهد صاحب چې خوراک ته کېنو بیا دې هیر چې دلته پاسې دلم دي کنه. نو خو خوراک یې ښه مطلب ٹھیک ٹھاک خوراک یوکو چې خوراک یوکو ناغي نه پسې په جیب کې پیسې نه لرلې چې پیسې نه لرلې نو هغه ورسره سم چلو کو هغه امک کا لباس کې کچن ته بوتو او حالت پیلوخی وینزل. نو هاي هاي اسماعیل ضرور تا سره څه چلو کوم دې ته وی مکافات عمل کې دې شي چې تام چرته ماړه دړه کړی کنه نو هغه کسر دنه دلته ووتو چې د مغولو لباس او په کچن کې ولاړ وي او لوخی دی وینزل یاره خونو تا سره چې بس بنده څه چلو کی. نو ګرانو کتونکو دې ځل بیا د لارډ ماونټ بیټن په تلاش کې وته دي. نو یا خدایا پاک تاسو هم دعا کوي او زه هم د خدای نه دعا کوم چې دې بند نن چرته رسیږي. راځي چې وګورو. لارډ ماونټ بیٹن دلته پولیس دی.
مکمل نه پریږدم او څه خدمت چې موږ لري دور کې موږ ته به داري او شکر دې چې تاسو ما ته پښتو ویل ټول په ګډوډ سر دي مکمل خپل جواب دې هره شو خبرو کړم او مهرباني مهرباني مکمل پیژنې مې ولې نه د موږ لري دور بنده بسنګ سړې نه پیژنې تاسو راځي چې ما باندې او پیلې چوس کې خبر ذکر کړی دی چې ملایشیا کې زمونږ د ای وی ټی نشریات په صحیح توګه نه کتلی کیږي دا غي څه وجوهات دي کا اغي خپل کیبل نت ورک والا سره استرو سره اغي خپل سره تعلقات یا صدا سي لندن او کی زه د ای وی ټی خبر کوم نو کې دي چې زمونږ نشریات په ملایشیا کې اومغه شاندې کتلی کیږي څنګه چې دوبی یا نورا کنټریز کې ډیر خر طریقې باندې کتلی کیږي دا خو خبره وه د ملایشیا کې زمونږ د پروګرامونو د نشریاتو او اوس ګورو چې زمونږ جیمز بانډ 009 زمونږ خو خپل جیمز بانډ دی د چا به وي زمونږ خپل جیمز بانډ 007 نو ګورو چې هغه دې ځل چېرته ځي او په چا باندې چاپه وهي او دا هغه حشر څه کیږي او چې په چا چاپه وهي دا هغه حشر څه کیږي راځئ چې وګورو مونږ یو د خیبر زلمی پښتو زمونږ شان دی مونږ پښتانه یو په وطنم ځان قربان دی زیم د خیبر زلمی جیمز بانډ 009 د پښتون پلټون کې ادم نشته نریشه پښتون نشته او بوین شته زما خیال لبنان چې موجود دی هغه دی ودرېږه چرتا دی کې ناستې پښتون او اسلام علیکم رورا ما گاڑی پسې منډې والی مال کې دی چې چرتا پښتون نه ته ملو شي څنګه لږی طبیعتونه پښتونې که نه پښتون یم جی خجی دا راته د نوم دې څه دی نوم می جی جانزیب دی جانزیب دی نوم دی او ملک دی کم یو دی پاکستان دی کنه جی د پاکستانی او دلته دی ملیشیا له سمره مودو شو چراغله دو کال و شو جی دو کال دی شو څه سره راغله کار روزګار له بس کار روزګار له راغلی نو سټوډنټ په ویزه باندې راغله ما کار روزګار له راغله او لکه سبق هم یو کار نو دی اجازه ورکې چې کوم الګ سبق وي نو کار د پاره اجازه ورکې او جی اجازه ورکې ریسټورنټ کې ورکې داسې په دې پمپونو کې ورکې بلې چې ځان لکه جیب خرچه پیدا کاوه وي او ځان جیب خرچه پیدا او جی خدارا ته وایا چې واپس بزی خپل پاکستان کوم دلته پاتې کیږي ها ما ها بزو جی پاکستان زموږ عمل ته ها ما ها بزی خدارا ته جی ای وی ټی خیبر د پښتو چینل چي دا ګوري جی هغه خو
نګورو کنه دلته کې نشته جی وای دلته په دې د کې ولی نشته په ملایشیا کې نشته نو بس دا خو زمونږ د ملک غټه کمزوري دا او زمونږ غټ افسوس ته په دې خبره باندې چې ایویټی خیبر چینل چې کم دی نو په ډیرو ملکونو کې چلیږي او ملیشیا کې نه چلیږي نن ما ته خو چا ویلی وي مونږ هلته ډش لګولې دی وي جی ډش بازی بازی داسې کسان دي چې هغه یعنی صبر نه دی کړی پغلای لګولې دی پغلای لګولې دی ولې چې ډیره مینه لري دی ایویټی خیبر چینل سره ها ها نو هغه له صبر نه دی کړی او پغلای لګولې دی نو ولې دلته دا دغه نه پریدي څه دا ډش دغه نه پریدي نه پریدي چې دلته په پابندی دا ولې چې دی ته په ټیکس میکس نه ملاويږي دی خپل یو ډش ته چې هغه ته ویل شي استرو ته وې دی استرو استرو او جی هغه مونږ لګولې دی نو دا هغه مونږ 70-80 رنگے یعنی مونږ دا غی بل ورک میاشت دا سونه جوړی کی پاکستان ہے دا پاکستان ہے جوړی کی تقریبا 800 روپے میاشت تاسو ورکو او جی دا نو تاسو دا غواړی چې ملے دا کم چې آسترو دا دی لګولې چې بدی باندې ایویټی خیبر امراشی جی زمونږ خو ډیر لکه چې قانون نه بیا مونږ ګورو تاسو دا مطلب دی کنه دا خو مونږ بس نشو ویلې چاته زمونږ وس نکیږي او جو سوکشته نه خبرې زمو خبره ورسې مخې ته مونږ به دا ایویټی خبر ته دا خبر استا سور سو بندل دا ورته خامہ خار سو چې التی غی خلکو دا خبره کوله د ملایشیا خلکو چې مونږه ایویټی خبر دلته ځکه نشو کته چې ډش خو مونږ لګولې نشو اجازه دی نه ورکې ځکه چې دی لکه ټیکس چا چې ډش لګولې نو هغه ټیکس نه ورکې کنه او چې قانون نشته لکه دا مغلا باندې دی لګولې قانون نشته دا قانون نشته نو تاسو وی چې مونږ د پاره دا ایویټی خبر ډیر ضروری دی ډیر زیات او لکه دې خپل خرچو کې دا ایویټی خبر مونږ جی چې په پاکستان کې هر نمونه سره کارنامه وشي خو وشي بد وشي مونږ دا غیر نه خبري وو اخبار نشتا ټي وي نشتا بل شي نشتا بل شي نشتا هغه ته مونږ انتظار کوي زموږ رو بای د مل نراشي مونږ دا غنه ته پوسو کو چې را څنګه څنګه چلو او ارزانی وا گرانی وا د سیاست سره حالاتو دا عوام سه حالات د گرانی د ورزانی سه حالات نو دا چې سو پاکستان نراشي تاسو ته پوسو نو مونږ ته پوسو ها خلک دا نه نو بس د ډندو د کڼو په شانتي ناشو او جو ایس سره کس په بن نه پویګو ته دا زمون جو پاکستان دی وطن پاکستان هوګه پاکستان نو خیر به ان شاء الله تعالی دا مونږ خپل مل سره ډیره مینه لرو جی کوشش وکړو مونږ غټ افسوس ته او زمون د ملک هغه یو مشر ویلی دی کنه چې ارسد په کې ډیر دی خو بغیر دی ایماندار او وطن پاکستان نه نه ان شاء الله تعالی چې پاکستان مو جې ترقی کوي که خیری او کوشش زمونږه د صفایي به چې دا دی په ترقی کې ان شاء الله چې مونږ به مخ کې یو زمونږ بشران برابرسي چې کم از کم دا چینل مونږ لا راکړی شي دلته په ملیشیا کې که مونږ باندې ټیکس راځي که مونږ باندې هر څه راځي ان شاء الله ته مونږ تیار یو خو لکه دا چینل دی دی ور کی دا دی دی ور کی آسترو ل دی ور کی آسترو ل دی ور کی ها خدارت چې مون خو ما خو پی جنې کړه جی ډیر خره پی جنم نو ته نه دلته چې تاسو زموږ ډرامې دلته ګورې نو او جی ګورو په سیډي باندې ګورو جی د سیډي ډرامې زموږ ګورې د سیډي ډرامې ګورو په ویټي خیبر کې چې کوم ریکارډ شي یا غینه به سیډي ګورو شي زموږ هغه تاسو هغه مونږ خپل مرګرو ته وایو هغه مونږ ته راولې کې دلته کې نو هغه مونږ ګورو او زموږ د سیډي ډرامې چینل مونږ یعنی نشو کته کنه ولې چې چینل نشتا پسیډی باندې ګورو تاسو ډرامې هم ګورو جی پسیډی ډرامې هم ګورو سندره خو بدرزی سندره خو ناراضی والا څه سندره ټپه بدرزی ټپم ناراضی جی خندا درزی خندا ناراضی ته لګو خندا څنګه سره خندا لکه سمو خندا مړه بس ته نن څنګه بس لکه چې خندا درزی به پکار چې سمو خندې بس نور څه وایي جواب وکړو نور څه نور څه لکه دانه چې کولو نور بس حضرت دارت خپل پختنو رونو تا خپل مسلمانانو تا خپل پاکستانیانو تا تاسو سب پیغام ورکول غواړي جی مو خدا پیغام ورکول غواړو چې زمون مل چې کم دی نو هر سب کې ډیر دی ډیر خپل مل ته زمون وطن دی زمون خاور ده او مو صرف دا میسج ورکول غواړو خپل رونو تا چې زمون په پاکستانو کې زمون په پختنو کې د اخلاق پیدا شي د مشر کشر مشر د کشر سره مینه پیدا کی مینه دی کشر دی د مشر سره مینه پیدا کی او یعنی مونږ د مل تراغلی و دلته کې د مل ترقه د پاره د مل ترقه د پاره د سوچ وکړي بلکې د اتفاق لري د اتفاق لري مسلمانانو یو بل خپل نه وخی بس زمونږ دغه میسج د خپل قوم ته چې د یو بل خپل نه وخی د یو بل په ترقه د خوشحالي کې د یو بل په یعنی غم کې د شریکیږي د پخادو کې د خوشحالي ورکې په غم کې دغه سره غم ویشي جی زمونږ دغه میسج دی حاجی اوس یو چغه جی پاکستان زندہ باد ای وی ٹی خیبر زندہ باد ٹشوں ٹشوں
اسماعیل شاہد سے وینا دا چې په بهر ملک کې لکه فارن کنټریز کې د فنکارانو د هنرمندو ډیر عزت او قدر او قیمت ته او پاکستان کې عزت او قدر او قیمت نشته. خو زه وینم نه، دا سینه دا پاکستان کې د فنکار او د هنرمند عزت خو ډیر دی، خو قدر او قیمت نشته. ځکه چې په بهر ملک کې یو فنکار یا یو سنگر یو سندره وای نو ټول عمر بیا هغه سندره خوري لکه کیش کوي، او دلته چې وای نو بس تاسو پته چې بیا ولا تاسو کومه نامه ورکي. بخنه غواړم د دې سختې خبرې د پاره، خو د عزت سره قدر او قیمت هم پکار دی. باقی تاسو خو پويږي ولی چې مونږ تاسو باندې پيګو د پنکا لمبي مندر خکاری دا بتا سو تو پتہ نہیں جدا مندر چا جوڑ کڑے دے دا یو فنکار و فنکار ٹیلی ویژن کے بیکار کو ڈرامے وے جوڑو لے دا دومر دا لے ایریا چ سمر دا کنا دا ٹول ایریا بس ہم دیتا وقف کڑے دا بدھس مذہب دا فار ملیا خلق راجی او دل تے عبادت نہ کئی پروردگار دی منگلم توفیق را کی رب العالمین چے دین یو لوی جمعہ جوڑ کو او خلق پکے راجی او منس پکے کئی دی بل سر تا می خیال دے کہ خودی کڑی خیر دلت مخاما خول جماعت جوڑو دعا او کی جدا سوال میں اللہ قبول کی آمین. او رشتہ دا خبر را نہیں رہو یار معافی کو اڑما وے ممون گزان لگ پل زان لگ کورونا نشی جوڑ لے مندر یو جماعتوں نو بمون سے جوڑ کو من گا گا مارگان یو کنے سے پون کے زان لے جال نشی جوڑو لینو کورونا بس جوڑ کو دا نور بلا سر سب سب او کو بس خو لازم ملشینو اسماعیل شاہد لٹون د پختون پروگرام سرا ډیر خولی خولی ځوانان ولاړ دي. زه خو اکثر پختنو پسې ګرځم خو دلته خو د خدای په فضل سره ټول پختانه دي. اوس سوچ کوم چې کوم پختون سره خبرو کوم نو زما خدا دا چې کوم سره جوخ ناصر بس هم د سره بګپو لګوم نو السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. استاذ جی اسم شریف جی خان زاد گل اونا عدالت دا دغه څه دي افغانستان چې خلک جنو آیا دغه ویزه می زیل ګول کوم داسې نه افغانستان ولم ډیر گزارم سره ک بالکل پختور ور ولی را سره نه چوس مر لید لګزوس افغانستان ته زما نو بغیر د ویزې تلشم بغیر د ویزې بالکل هغه پختنو دومره عزت کچ د زینه بسړه اسکر سره ک کابل لځه ایرات لځه کندار لځه بالکل مغه په پختنو عزت و تعالی ار ک بغیر د
ملے ویزین بس غیر دو ویزین از مونږ او دی ویزین مطلب چې لکه مړه خدام څنګه ملګری دی کنه نو مونږ افغانستان یو خبره مونږ ټول پښتانه یو کنه خیر ما ویزه لګولې د معیار نه خیر زو په ویزه لار چې مې انسان دی کنه مشل خې بدی کنه نه نه کو عزت نه لګي مونږ او دی لایش مزه لایش مونږ او دی صدا پرخ نشته سره چې د افغانستان دی او د پاکستان دی مونږ ټول یو او بل خبردار چې تاسو کتلې زمو خو په دې سرټیفیکیټ چې مونږ سره کم دین باغی باندې ټول چې قوم لیکلې چې باغی باندې افغان لیکلې نو ملې زمو مشران غو ټول موږ شیر شاه سور دا چې کم نه ټول دغه کابل نه راغلي دغه ځکه کې اباشي وی مونږ ټول افغانستان راغلي څومره شي دا بچا مینه کې تورخان تقریبا 35% افغانانو سره کې پکې مطلب دا چې لکه موږ ټول پښتانه زهره خبر چې څنګه مشران غوم د کابل بالکل مونږ مشران بس به دلته چې کم دین او لکه زمونږ نیکونه خدا غځ نه راغلي دي اوس حالت زما سزے میں پہ گور چ منگم دا وکی دا زما سے ضرور مال پہ دلتے زیرا کی یار ار بے کال بے را دا خلق نہیں افغان را بے کی کر ار بے کا بے زور زما ورتے بدا چلو خدا رتے یا خربوزی کم دیکھی کی کنا دا خربوزی کندوز کے گئی نہ کندوز لا کب خیش بس خربوزو تناس تے او خدیم خوشحال و آباد لرے جو خدے خپل کی اتفاق لرا او خدے دے زمونگا او افغانستان دا خلق مینا زیاته کی چې د یو بل مونږ صفاتونو کو او یو بل پسې بدونه بس بس دغه شی د پاره مونږ مراوته چې مونږ یو خلک یو جبی والا خلک د خپل جبی با ډیر خدمت کو ډیر نه ډیر لکه زیات نه زیات خدمت وکړو د خپل جبی ځکه چې دا زمګ مورنۍ جبه ده او مونږ په دې خپل جواب باندې مینو.